د ټوریزم حوالی سره یو چکم پاغي کې زموږ غټ کار کم دی د پینزو عرب روپو د غي د فندز منځوري شو اپروول شو پاغي کې 2.5 عرب روپې د هزارې د پار دی 2 عرب روپې د ملکن ډیویژن د پار دی 50 کروڑ روپې د ډی خان د پار دی 15 عرب روپې د دی او د دې نه علاوه د 70 میلیون ډالر یو پروجیکټ دی د ورلد بانک ا تقریبا 11 عرب روپې هغه جوړیږي دا ټول مونږه کم نوې زینې دي اغه ته روډز اجت دي ډیر زیات خپل خپل زینې دي په دې صوبه کې خو ډیر زیات د روډ مسله ده او چې روډ نه یو ځای ته نول تبه خامخا ټورست خو نشیتلی نو په دې وجه باندې فرست پرایورټی دغه ده چې دا روډونه جوړ کو او یو سلور زینم ائډنټیفای کړی د ټوریزم زونز د پاره هغه به سپیسیفیکلی صرف د ټوریزم زونی باغی کې به څنګه چې د انډستریال زونی باغی کې صرف کارخانی دغه شانت د ټوریزم زون به په دې کې به صرف د ټوریزم اکټیویټیز او یو ورسره زیات موږ کوشش کوم کو هغه د انټرنیشنل ټوریزم د پاره کوم د دلته په دې زموږ د صوبې کې ډیر زیات بودي سایټس دي هغه د پاره تقریبا 55 کروڑ روپې د هغه مپروول شوی دی چې تخبه د پاغه کې زموږ په خلک څه 20-25 کروڑ روپې په تخبه کې کار دی دغه شانت نور جمال غړې کې دي نور په صوبې کې داسې ځای نه دي چې هغه موږ اپګریډ کو او التا د تایلند نه د جاپان نه د چاینا نه چې د دې ملکونو نه التا بودیست ریلیجیس ټوریزم چې کوم دی دا دغه د پاره دغه ډیر مقدس ځای نه دي نو کوشش دا کو چې هغه تاسو نه زیات نه ټورست راشي.